هر چا چې د یو انسان هر چا چې د یو انسان ژوند وژغوره ګواکې چې ټول بشریت ته یې ژوند وربخلی دی. استاد محمد کریم خلیلی د ولسمشر دوهم مرستیال یو ځل بیا له ټولو هیوادوالو څخه وغوښتل چې د محرم په ورځو کې د وینې ډالۍ کولو فرهنګ ژوندی وساتي. د تیر کال د شورا په ورځو کې د وینې ډالۍ کولو فرهنګ په کابل کې د سید الشهدا د وینې بانک افتتاح د استاد خلیل لوري وشوه. د ولسمشر مرستیال د وینې د ډالۍ کولو فرهنګ اړو کسانو او د کربلا د حماسې د درناوي لپاره د وینې ډالۍ کول رواج کړل. په عین حال کې د هیواد د ملي تجارانو څخه یو تن د دې فرهنګ د نهادي کولو او د سید الشهدا د بانک د پراختیا په موخه د عامې روغتیا وزارت سره 15 میلیونه افغانۍ مرسته وکړه که در راستای هدف مقدس و والا و پاک فرزند رسول خدا ابا عبدالله الحسین و یارانش که ما عملا ای هدف مقدس در سرزمین به نام افغانستان پیاده کردیم و پیاده میکنیم و تطبیق میکنیم. ولسی جرگی تا در دولت دولاندی شوی وزیران و دکاری تگلاری در توضیح لاری در اونه پورسته ورس هم دوام پیدا کرد. د ولسی جرګې په غونډه کې د کرهنې او عامه فوایدو وړاندې شوي وزیرانو د استازو پوښتنو ته ځوابونه وویل. د کرهنې نوماند وزیر وویل تر 500 راتلونکو کلونو پورې به ټولو کروندګرو باندې اصلاح شوي تخمونه وویشل شي. د عامه فوایدو نوماند وزیر د هیواد د اساسي لارو بیا رغونه یې د خپلو کاري تګلارو له لومړیتوبونو څخه وشمیرله. نخست تعهد می سپارم که هیچگاه دامن صداقت و راستگویی با ملت را از دست ندهم. بدون شک با دشواری ها و تأخیر ها روبرو خواهیم شد، اما پذیرفتن آنها، فرا گرفتن اندرز از آنها و گام برداشتن به پیش مسئولیت من نسبت به شورای ملی و ملت افغانستان است. د ملي دفاع وزارت افغانستان ته د زرګونو پاکستانی طالبانو لیگل یو رواني جګړه بولی. د نوموړو وزارت چرواکی وای چې د دواړو هیوادونو ترمنځ له پولې څخه د جګړه مارو طالبانو د راتیرېدو اړوند کوم شواهد شتون نه لري. په پاکستان کې د طالبانو یو لارښود ویلي دي چې په زرګونه جګړه مار طالبان افغانستان ته لیږل شوي دي. میشه ما ادعا میکردیم که خارجی ها در جنگ افغانستان شرکت میکنن، امروز که علنی طور یک ادعای میکنن او به معنای از این هست که امو گفته های گذشته ما درست بوده. د هیواد د پانتونونو د خونیزو چارو د سرنې په موخه د کابل پانتون یو شمېر زده کړیالانو یوه ښکاره او په ډاګه څېړنه په لاره اچولې ده. د دې څېړنې نورې موخې د لوړو زده کړو په موسسو کې د ښوونې او روزنې نورې تګلارې او د خونیزو لارو چارو د کیفیت لوړوالی په ګوته شوی دی. د هغې څېړنې په بهیر کې چې د پوښتنو په واسطه ترسره شوې، په یادو شویو چارو کې لاس لرونکي د یو لړ ستونزو سره هم مخامخ شوي دي. نتیجه تحقیق ما این بود که هنوز هم تحصیلات عالی با معیارهای جهانی معادل نیست. از امکانات درسی کافی محصلین جوان ما برخوردار نیستند. کتابخانه پوهنتون کابل صاحب بسیار محدود داره. علاقمندان مطالعه به حد زیاد است و محصلین ما میگن که ما بعد از وقت کافی نیست برای ما که ما از این کتابخانه استفاده کنیم. یوې درنې چاودنې نن سهار د پاکستان سرحد ایالت د پېښور ښار ولړزاوه. د الجزیرې تلویزیونی شبکې د پاکستان د سیمه ایزو منابعو څخه په نقل کول اعلان وکړ چې نوموړې چاودنه د صدر په تجارتي سیمه کې رامنځته شوه چې په پایله کې یې 4 تنه مړه او 12 تنه نور ژوبل شوي دي. ویل کېږي چې د ځان وژونکي موخه د پاکستان د ملي الوتنو شرکت و، خو یاد شوې ودانۍ ته له ننوتلو څخه مخکې د ګرځنده پولیسو په تمځای کې یې خپل ځان منفجر کړ. د سوری ولسمشر شمن شو او د ترکیه د هاغه منځګړیتوب پلاوی وکړه چې د اسرائیلو او سوریه ترمنځ به نوموړی هیواد په غیر مستقیمه توګه د هغوی مناسبات سره ټینګ کړي. په دمشق کې د سوری ولسمشر بشار اسد د ترکیه د لومړي وزیر رجب طیب اردوغان سره په یوه ګډ مطبوعاتي کانفرانس کې د سوری او ترکیه ترمنځ اړیکه یې د نوموړو ملتونو لپاره د ورورولۍ اړیکه بللې ده. همدارنګه هغوی د دواړو هیوادونو د اړیکو په بیلابیلو اړخونو کې د لاسته راوړنو منځته راتګ ته هم نغوته وکړه او په راتلونکي کې دواړو هیوادونو د رهبرانو د اړیکو د پراخوالي د کلک هوډ څخه هم خبر ورکړ.